نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة قالت: ما رأيت امرأة أحب إلي أن أكون في مصلاقها من سودة بنت زمعة من امرأة فيها حدة. قالت: فلما كبرت جعلت يومها من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعائشة قالت: يا رسول الله، قد جعلت يومي منك لعائشة. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم لعائشة يومين، يومها ويوم سودة. رواه مسلم أو كما قال. ننزم قاعدة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم كما سلسلة الدروس شروع كده ده بأيك دلسمي لسم درس دريم جزء ده. او پدې درس کې ومن د حضرت سودا بنت زمع رضی الله تعالی عنها د ژوند کم حالات کې زمون نه په تیر درس کې پاتې شو. هغه ومن تکمیل ته سر تر رسو. نن درس آغاز د حضرت سودا بنت زمع رضی الله تعالی عنها اسلام څنګه قبول کړو د دینه کو. موږ تاسو تیر درس کې دا ویل چې د حضرت سودا رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې چې کوم نکاح شوی وه، نو دا د هغې د تره زوی سکران بن عمر چې د عامر بن لوی دا حضرت سهیل دار سهیل بن عمر رو دا غسره د اسلام نه مخک شوی و. او د دې دوانو چې کوم ماشوم پیدا شوی دی، کوم زوی پیدا شوی دی، یو روایت کې دا غنوم چې کوم دی عبدالله دی، او بل روایت کې عبدالرحمن راغلی. او دا عبدالله یا عبدالرحمن وروسته په جنگی جلوله کې شهید شوی دی. او بل روایت کې راغلی دی چې د دې حضرت سودا بنت زمعا د سکران بن عمر نه شپږ یا اووه ماشومان چې کوم دی دا پیدا شوی. او رسول الله صلى الله عليه وسلم نا در حضرت سودا بنت زمعا اس اولاد نه پیدا شوه. در رسول الله صلى الله عليه وسلم صرف دیوی بی بنا اولاد الله تعالی کړو د حضرت خدیجه کلبرا رضی الله تعالی عنها نا چې سلور لونوی او دو زامونو او یو دریم زوی چې کم دی دا ورته د ماریا کپتیا چې موقعو کس ورته کوم وین زرا کړو د اغینا الله ورکړو. خدا درې وانه زامن چې کوم دي دا په صغر صغیر سنی یعنی په کم عمرې کې چې کوم دي وپات شوي دي. دا سکران بن عمر د حضرت سودا بنت زمعا لومړی خاوند دام صحابي دی. دا بالکل اسلام په ظهور او په آغاز او په ابتدا کې ایمان راوړی او اسلام یې قبول کړی و. او د ده سره د بی بی حضرت سودا بنت زمعا هم ایمان راوړی و. او دواړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړی و. خو چې کله په مکه کې په مسلمانانو باندې ظلمونه سوا شو، نو نبی صلی الله علیه وسلم خپل صحابه ته د مکې نه د وتلو اجازت وکړو د هجرت کوم ځای ته شاباش. هغه موږ تاسو د هغې تذکره کړې وه حبشې ته. حبشې ته چې کله حکم وشو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته داسې ویلي: لو خرجتم الى الارض الحبشه، که چېرته تاسو ووتئ د حبشې ځمکې ته، نو به ان بها ملکا لا یظلم عنده احد. په هغه حبشې کې داسې یو بادشاه دی چې د هغه مخې ته څوک په چا باندې ظلم نشي کولی، یعنی د هغه په سلطنت کې د هغه په حکومت کې څوک په چا باندې ظلم نشي کولی. وهیا ارض صدق، رسول الله فرمایلی دي دغه خاوره چې کوم ده دا د رښتیا او خاوره ده، د صدق خاوره ده. او بیا رسول الله صحابو ته فرمایلی چې تاسو دغلته لاړ شئ د هغه وخت پورې چې تاسو له الله اسانی پیدا کړي. نو دې صحابو هجرت وکړو. او لومبه هجرت وشو، بیا دویم هجرت وشو. په دې دویم هجرت کې حضرت سودا بنت زمعا د خپل خاوند حضرت سکران بن عمر سره تللې ده. او ورسره درې اتیا سړي، او یو روایت کې دي چې 19، او بل روایت کې دي 18 زنانه چې کوم وي دا پر دویم هجرت کې شامل وي. اوس چې کله هجرت هفته او حبشه وشو، نو بیا روایت کې راځي چې دا د حضرت سودا بنت زمعا لومبه خاوند حضرت سکران بن عمر یو روایت مطابق د دوه اوپات په حبشه کې شوی دی، او د بل روایت مطابق د دوه اوپات چې کوم دی دا واپس مکې ته راغلی. په مکه کې د نبوت د هجرت نه د مکې د هجرت نه درې کاله مخکې په سندس نبوي کې شوی دی. دواړه روایت چې کوم دي دا موجود دي. ابن اسحاق او محمد بن عمر چې کوم دی هغه دا روایت دی لا ترجیح ورکړې ده چې د حضرت سکران بن عمر وپات د حبشینه په واپسې باندې په مکه معظمه کې شوې ده د هجرت نه درې کال وړاندې. دا حضرت سودا بنت زمعا رضی الله تعالی عنها طبقات ابن سعد کې حضرت طبقات ابن سعد کې د حضرت ابن عباس نه یو دوه روایت منقول دي. هغه وایي چې دا سودا بنت زمعا چې کوم په سکران بن عمر باندې واده و، دا سکران بن عمر د سهیل بن عمر ورور،
نو دی اوزل په خوب کې ولیدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم روان دی او چې کله زما خوا ته راورسید نو لاس یې خپل کوم ځای زما په سر باندې کېښود خوب یې ولیدو دا خوب چې کله خپل خاوند ته ووایو د سکران بن عمر رضی الله تعالی عنه دا نو هغه تر دې تعبیر دا وکړو چې زه به نږدې ده چې زه به وپاتېږم ستا نکاح چې کوم دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کېږي او دویم خوب یې په دغه موقع باندې یو بل لیدلی دی او خوب کې دا ولیدل چې د اسمان شق شو وشلیدو او سپوږمۍ چې کوم هغه زما غېږې ته راولویده نو چې کله یې دا خوب خپل خاوند سکران بن عمر ته وی بیان کړو نو هغه ورته قسم وخوړ چې زه به وپات شم او زما نه تعبیر دا دی زما نه پس به ستا نکاح چې کوم ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کېږي او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نکاح چې کوم ده شوې ده د هغې تفصیل په تېر درس کې تېر لیکچر کې مونږ بیان کړی دی اوس دا حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها چې کوم ده دا د دې لږ فضائل وایو چې د دې فضائل څه دي نو دا سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها چې کله د دې نکاح د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وشو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د نکاح کېدونه پس رو نکاح په یو وخت باندې د دوانو شوې ده په یو ټیم کال کې شوې ده په یو میاشت کې شوې ده خو رخصتي د حضرت عائشه مخکې د حضرت سودا بنت زمعه مخکې شوې ده او د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها رخصتي وروسته شوې ده چې کله دا حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها رسول الله مدینه ته هجرت وکړو لاړو او د حضرت عائشه سره نکاح وشو نو دس یو خلک یو خبره کوي یو داسې روایت بیانوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت سودا بنت زمعه ته طلاق ورکول اراده وکړه لکه چې دا کبه بوډه شوی و نو د حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها ورته ویل چې دا الله رسول ما ته طلاق مرا کوا او زما چې کوم نمبر د شپه ورځ دی نو هغه به زه حضرت عائشه ته ورکوم خو دا روایت چې کوم دی دا کمزوري دي دا دې سند چې کوم دی نو په کې کوم راویان دي کمزوري دي او دا عقل هم دا خبره نه مني چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اول اوس نکاح وکړه او بیا بیا ته طلاق ورکول او حضرت عائشه چې کوم دوه روایت دي باره کې بیان کړي دي چې حضرت سعودي خپل نمبر چې کوم دا ماته راکړل خپل شپه ورځ چې کوم دا ماته هیبه کړی د سو جنا د دې د وجنا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د حضرت سعودي رضی الله عنها ډېره زیاته مینه وه او حضرت سعودي ته دا پته وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په خپلو بیبیانو کې نه طبعي طور نور رسول الله پکې پوره پوره انصاف کړی دی داسې بل مثال څوک نشي پېښ کولی د انسانیت په تاریخ کې خو حضرت سعودي ته دا پته وه چې دا حضرت عائشه د نورو بیبیانو په مقابله کې طبعا چې کوم د رسول الله ته زیاته خوښه ده نو هغې خپل شپه ورځ چې کوم دای هیبه کړي وو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نو دغه روایات چې کوم خلک بیانوي وایي چې هره دا آیت د دې باره کې نازل شوی دی چې انی امراتن خافت من بالها نشورا او اعراضا فلا جناح علیهما ان یصلحا بینهما صلحا دا د سورۃ النساء 128 نمبر آیت دی خلک ډېر په شد امت سره بیانوي او وایي چې دا آیت چې کوم دی د هغې ترجمه داسې ده چې کله یو ښځه د خپل خاوند د بد سلوکۍ نه یا د بېروخۍ نه هغې ته خطرۍ نو څه تکلیف په دې کې نشته چې دا دواړه ښځه او خاوند د څه حقوقو د کمۍ بېشۍ باندې په خپل منځ کې صلح وکړي او صلح به هر حال چې کوم دی دا ډېره بهتره ده او د نفسي زړه د تنګوالي طرف ته د جن په زر وتلو ورتلل د دې نه که چېرته ثابتېږي او که تاسو په خپل منځ کې احسان معامله وکړئ نو اداره خدا ترسی کار دی ایصلحا بینهما صلحا نو اداره خدا ترسی معامله ده په خپل منځ کې او الله ستاسو د دې طرز عمل نه چې کوم دی بې خبره نه دی او په دې خبره تاسو ځان پوهیږئ کې چې دا روایت دا آیت چې کوم دی دې باره کې نه دی نازل شوی د دې آیت شایي نزول دا واقع نه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت سعودی رضی الله تعالی عنها ته طلاق ورکول په دې وجه باندې چې هغه بوډه شي او هغه ورته ویل چې د الله رسول ما ته طلاق مرا کوا زب خپل نمبر زما چې کوم نمبر دی دا به زه عائشې ته ورکم د شپې او د ورځې اوس صرف دا غواړم چې قیامت کې زستاسو ستاره بیبیانو په سب کې راپاسم نو دا آیت چې کوم دی دا دې باره کې نه دی نازل شوی باقي د تاسو تفاسیر مطالعه په دې باندې کولای شئ ما د بدری تفاسیر چې کوم دی دا هغه مطالعه وکړه خو دا وو د دې آیت شای نزول چې کوم دی واقع سره نه دی تړلې او خلق داسې بیانوي چې حضرت سودا بنت زمعه رسول الله ته داسې ویلو چې ولذي بعثك بالحق ما لي في الرجال حاجه
زماري باغ ذات باندې قسمي چې ته حق را لګلې په سړو کې زما سره حاجت نشته ولكن احب ان ابعث من نسائك يوم القيامه وزه صرف دا خبره کوم چې را پاسم ستاله زنانو سره په ورځ د قیامت باندې دیو جن تمہارا ځان سره وساته مال طلاق مرا کوا او فاني قد جعلت يومي وليلتي لعائشه حب رسول الله حبه رسول الله صلى الله عليه وسلم نو دی روایت نه دا خبره چې کوم نه دا غلط ثابتېږي دا روایت کمزور دا نور روایتونه کمزوري ثابتېږي چې په دې کې دا حب لفظ راغلی دی دا او د سوجې نه وروسته حضرت عائشه په دې روایت کې په خپل دا خبره کړې ده چې له حبتي رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت سعودي دا خپل شپه ورځ ځکه مال راکړو چې زه رسول الله صلی الله علیه وسلم زما سره تبعا ډیره مینه وه د نورو بیبیانو په دغه کې او په هغې باندې خو رسول الله بې انصافي نه ده کړې په حقوقو کې د زوجینو په منځ کې خو طبعي او د زړه کم میلان چې کمی په هغې خو د چا کنټرول نه وي هغه د چا په قبضه کې نه وي خو طبعي او فطري سیز دی نو حضرت عائشې په خپله د دې د دې روایت نه د دغه نورو روایتو رد چې کوم دی کېږي چې حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها د خپل شپه ورځ ما ته هبه کړي او وجه سوا لحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم لعائشة بيومها ويوم يوم يوم سوداء لدينا پس با حضرت عائشة رضي الله تعالى عنها بد رسول الله صلى الله عليه وسلم سرات دو شپې او دو ورځې تیرولې یو به د خپل نمبر وي او دویمه شپه او ورځ چې کوم دا به د حضرت سعودي رضي الله تعالى عنها د چې کومې دو خپل ورځ او شپه حضرت عائشې ته خبکلیو د سده وجنه دی رسول الله حضرت عائشه سره پتری او قلبی میلانو محبت وسا او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د حضرت سودا بنت زمعه محبت بل دا حضرت سودا بنت زمعه په باره کې دا داغي د وجنه د حجاب او د فردی کم آیت چې کم نه دا نازل شوی دی او دا څنګه وجه دا سودا بنت زمعه په خرجت ذات مره لیلا لقضاء حوائجها لقضاء حاجت دا پارا دا متیاد دا پارا یو زل دا پردی دا آیت دا نزول نمخ کی دا شپی راوتا وکانت امرأة طویلا او دا دراس قامت وا لوڑا وا او جسم چی کمو دا موٹاو پربا او دا یرا وا چی دا خپل قد و قامت دا وجی نا دا پا نور زنانو کی پا اسانا باندی پی جندیشوا نو پر آها عمر بن الخطاب دا حضرت سودا حضرت عمر بن الخطاب ولید وی په جاندا دا حضرت سودا بنت زمعه ده نو فقال عرفنا کی یا سودا حضرت عمر او تیوی جما ته په جاندې سودی حرسن علی ان ينزل الحجاب او حضرت عمر وی په دی وخت کې دا خواهش لرو چې په دی دا حجاب آیت چې کوم دا نازل شي د پردی حکم چې کوم دا نازل شي نو په نزلت الآیات دا آیاتن نازل شو یا ایها النبی قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما سورة الأحزاب آية نمبر 59 چه بے کہ اللہ پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیوئے چه اے نبی تخپل بی بیانو تا خپل خزو تا او خپل لونو تا او نور دا اہل ایمانو چه کمی زنانه دی اگو تو آیا چه تاسو پا خپل زان بانی دا خپل سادرونو پلونو چه کم دی آغرا چوئی دا زیاد مناسب طریقہ دا چه تاسو پی جاندے شئی او تاسو تا تکلیف در نکلے شئی واللہ غفور رحیم دے نو دا آیت دا حجاب دا پردی چه کم دے دا دا حضرت سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالی عنہا چې کله بهر ته وته حضرت عمر وپیژنده او حضرت عمر حرص پیدا شو چې آیت حجاب او پرده چې کوم د نازل شوه دا آیت نازل شو دا سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په غزوه خیبر کې شرکت کړې او چې کله دغه تقسیم شو غنیمتونه تقسیم شو نو اتیا وسط کجوره مخکې ما تاسو تذکره کړو چې رسول الله با د غزوه خیبر نه پس او یا اتیا وسط کجوره او شل وسط وربشی چې کوم دی دا به هر بیبي ته ورکولې د کپ کال کې نو د دین د غزوه خیبر نه پسې دی حضرت سودا بنت زمعه ته چې کله د غنیمتونو تقسیم کېدو نو رسول الله وتا اتیا وسط کجور ورکړې وا او شل وسط وربشی چې کوم دی دا یو ته ورکړې وي او دا حضرت سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها د رسول الله په زندګۍ کې کم یو حج کړی اولنې او اخرې حج حجۃ الوداع په نوم باندې چې موږ تاسو هغه یادو به کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره شرکت کړو او چې کله مینا ته د مینا نه د مزدلفی نه مینا ته خلک تلل نو دا د وجود نه مخکې مونږ ویل چې لوړم وه او دغم وه دا موټی موټم وه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته اجازت ورکړې وه چې ته د نورو خلکو نه مخکې روانه شه
زکا چې کتب یاله ته غنه یو تر خلکو سره یو زینو پر سي تلو کې بره تکلیف وي نو رسول الله دا وا نو چاته نه صرف دی بي بي ته دای جاده استاد نن سعود رسول الله صلی الله علیه وسلم ليله المزدلفه نو مزدلفه پشپا او رسول الله حضرت سعودي ته یادت ورکړل ان تطبع قبل حکمت الناس چې خلکو د ټولو مخکې تر روانه شه وکانت امره سبتا اسوا حتا کټا یعنی د وجود نه چکم وا موټا وا او يعني ثقيله فاذن لها ولا ان اكون استاذنته احب الي مما عروج بها وداوي كدار رسول الله ده يادت كم داري زياد خو ماتا جماعه له نور خلق ما في اجازه ترا كره او الذين قص حضره سوداء كمنا وچرت بیا جوندي پاتشوي دا ودي حج نه پس چرتم حج نه نکله ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودي ويل لا احج بعدها ابدا الذين قص بز چرتم حج نكون ولي چه حجت واعتمرت فانا اقر في بيتي ما رسول الله صلى الله عليه وسلم سره یو حج عمره حج کوم دې کړې ده کما امرني الله ما چې څنګه الله د آیت پرده کې حکم کړې ده او پکور کې د کیناستو حکم کړې ده نو د اغینه پس حج کوم دې عمره دان کوم او ایندا وکانت زوجات النبي يحججن الا سوداء بنت زمعه رسول الله نور بي بيان دينه پس حج کله او حضرت سوداء بنت زمعه چ کمدا دينه پس حج نه کله او دایسه کنه کو چ اگې وی چاره مت الله دا حکم کله چ وقرن بي بيوت كنا تاس په خپل کورونو کې کینه او ما خو یو حج کله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا لہذا د بل حج ضرورت چ کمدا اغنشتا دينه په دغه آیت باندې عمل چ کمدا غړي اولاد د دې مناقب او کم حدیثونه چې روایت کلی مختصرا دا غي تذکرہ کو دا یو روایت کوم تاسو مخکې ته پیش کړی دی چې حضرت عائشه وی چې ما من الناس احد احب الی من ان اكون بمثلها من سودة بنت زمع الا ان بها حدت و اذا بل یو انسان په باره کې په خلکو کې دی بل یو کس په باره کې ما دا ارمان نه لري کړی چې د دې پرې دانچه کې او د دې پرې وجود کې زوی سوا د حضرت سودا بنت زمعانه چې دومره خسته وجود یو دومره خسته باډی و چې ما غوښتل چې ارزل حضرت سعودي په بدن کې زما روح وي اخوې دا چې کومه د مزاج نتیجه و حضرت عائشه په خپل وي چې د مزاج نه حضرت سودا بنت زمعانه رضی الله تعالی عنها چې کومه تیز و یو څو فضایل د حضرت سودا بنت زمعانه رضی الله تعالی عنها مختصرا ذکر کوم اول لا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبی و او د مؤمنانو مور و ام المؤمنین دریم دا کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کم وبیش درې کال د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره داسې تیر کړی دي چې په دې وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت سودا بنت زمعانه علاوه بل بی بی نه و رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خوشالولو د پاره به خپل نمبر او د شپې او د ورځ نمبر چې کوم دی د رسول الله محبوب بی بی حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورکلو دا ډیر دی قدم دی او په بلو کې دا خبره امپاسیبل یعنی تاریخ د دې مثال نشي پېښ کولای چې یو بل را پاسي او هغه خپل خاوند ته وایي چې یاره زمانه نمبر دې بلی بل نه زور کوم دا د حضرت سعودي فضیلت او خصوصیت دی چې دې خپل نمبر د شپې او د ورځې حضرت عائشه ته ورکړو دا د رسول الله په هغه شپه کې بیان کې حسابيږي د چا تعلق چې د قبيله قريش سره دا بل فضیلت او دا قديم الاسلام زنانه ده دا سابقون الاولون چې کوم صحابه دي چې 120 خلکو بالکل د ابتدا په اسلام په ابتدا اسلام کې ایمان راوړو په او کې شامل ده او دا صاحبۃ الحجرتین ده دوه هجرتونه کړي یو حبشې ته او دویمې مدینې ته کړې ده اولنې هجرت د خپل خاوند سکران بن عمر سره کړې او دویمې رسول الله چې کله مدینې ته لاړ نو حضرت زید بن حارثه او یو بل صحابي ده دایره لګړي چې تاسو دا زما کور والا چې کومې زما لونه او زما بیبی راولې نو دویم هجرت د حضرت زید بن حارثه رسول الله علیه الی دلو 1500 درهم ورکلی او دو خانه ورکلی او دا هجرت کړی دا د دې ژوند چې کوم دی د حضرت سودا بنت زمعه دا د سخاوت نه او د قربانی نه د ایثار نه د دیندارۍ نه د عفت او پاکیزګۍ نه ډک دی او د دین بل او بل فضیلت دا چې رسول الله په کور کې چې کوم دلونه پاتې شوی وي دوه د شوی دوه پاتې شوی یو حضرت ام کلثوم او دویم حضرت فاطمه الزهراء رضی الله تعالی عنها نو دا یغا میرنه دغه بچیو یعنی نه د خاون نه د خاون نه نو یعنی صرف د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خاون نو د دې خپل بچینو د بن بچیو هغه مړه شوی و خو دومره خطر تربیت کړي دی چې داسې نمونه دنیا کې بل زنانه شي پیش کوله او درې بل فضیلت دا ده چې آیت حجاب کې کم دی د هغه نزول د حضرت سودا بنت زمعه په برکت سره شوی دی
او دنیا زنانو ته کم تحفظ نسوا مل او شوی دی د دې سهره چې کم دا او د دې وجه چې کم دا د حضرت سودا بنت زما رضی الله تعالی عنها جوړ شوی دا او د حضرت سودا بنت زما او پات کله شوی نو په دې کې دوا روایت دي هغه باندې لږ ځان پوهه کوي وای چې دا حضرت سودا بنت زما د رسول الله هغه بیبی دا چې د رسول الله د اوپات نفس اولنی اوپات د حضرت سودا بنت زما رضی الله عنها شوی دا او یو روایت دار چې نه د حضرت زینب بنت جحش شوی دی او صحیح او ټیک روایت دار چې حضرت سودا بنت زما او لومبی بیبی دا چې د رسول الله د اوپات نفس د هغه اوپات شوی دی د اوپات په تاریخ کې هم اختلاف دی سو کوئی چې دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا خلافت اخیری زمانه چې کوم دا په هغه کې اوپات شوی دا او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ اوپات په 23 هجری کې دی تقریبا د 22 هجری اخیری میاشت چې کوم دی په دې کې د حضرت سودا بنت زما اوپات شوی دی او ټیک او صحیح روایت هم چې کوم دی دالی دی د اوپات مبارک دی یو روایت یې هم زستا سوړان نکدم ادا دی چې د حضرت امیر معاویه په خلافت کې په 55 هجری کې شوی او دغه روایت چې کوم دی دار تاریخي لحاظ سره کمزور دی دغه روایت مضبوط روایت دار سندن مضبوط روایت چې د په 22 هجری په اخیری میاشت کې شوی دی د حضرت عمر د اوپات نه له د خلافت د ختمېدو نه لږ ورځې مخکې اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم